اوس دا تبلیغ ناراضی دا خوشحالی مبارک اوس دا تبلیغ ناراضی دا خوشحالی مبارک ای سوچا گل صاحبا دا کامیابی مبارک ای سوچا گل صاحبا دا کامیابی مبارک اوس دا تبلیغ ناراضی دا خپل او خوندور د تبلیغ باره کې نظم په आवाज د جناب عثمان غنی عثمان په فرمایش د عبدالرحمن او دې کلام شاعر دی عبدالصمد شیدو دا کامیابی مبارک دغه تبلیغ لري تا چې تا قبول کړی رابا دغه تبلیغ لري تا چې تا قبول کړی رابا در باندې وکړو پازل پکې لاخي مبارک در باندې وکړو پازل پکې لاخي مبارک ای سوچا ګل صاحبا دا کامیابی مبارک ای سوچا گل صاحبا دا کامیابی مبارک اوس دا تبلیغ ناراضی دا خوشحالی مبارک اوس دا تبلیغ ناراضی دا خوشحالی مبارک دا خوشحالی مبارک عبدالرحمن بچی دی سمرا خوشحال دنن عبدالرحمن بچی دی سمرا خوشحال دنن ستپراتو باندې زار کوي خوشي مبارک ستپراتو باندې زار کوي خوشي مبارک ای سوچا گل صاحبا دا کامیابی مبارک ای سوچا گل صاحبا دا کامیابی مبارک اوس دا تبلیغ ناراضی دا خوشحالی مبارک اوس دا تبلیغ ناراضی دا خوشحالی مبارک دا خوشحالی مبارک استقبال ولال دی عبدالوهاب سریشم په استقبال ولال دی عبدالوهاب سریشم خرخوا بخار بخار دی درنگینی مبارک خرخوا بخار بخار دی درنگینی مبارک ای سوچا گل صاحبا دا کامیابی مبارک ای سوچا گل صاحبا دا کامیابی مبارک اوس دا تبلیغ ناراضی دا خوشحالی مبارک اوس دا تبلیغ ناراضی دا خوشحالی مبارک دا خوشحالی مبارک عبدالشکر بچی دی اوس په خارونو وینم عبدالشکر بچی دی لاس په خارونو وینم وایم پامینا درتا عبدالغنی مبارک وایم پامینا درتا عبدالغنی مبارک ای سوچا گل صاحبا دا کامیابی مبارک ای سوچا گل صاحبا دا کامیابی مبارک اوس دا تبلیغ ناراضی دا خوشحالی مبارک اوس دا تبلیغ ناراضی دا خوشحالی مبارک ناراضی دا خوشحالی عبدالصمد شیدوی خلق ډالی براوړي عبدالصمد شیدوی خلق ډالی براوړي زما طرف نه درتا د شاعری مبارک زما طرف نه درتا د شاعری مبارک ای سوچا گل صاحبا د کامیابی مبارک ای سوچا گل صاحبا د کامیابی مبارک اوس دا تبلیغ ناراضی د خوشحالی مبارک اوس دا تبلیغ ناراضی د خوشحالی مبارک ای سوچا گل صاحبا د کامیابی سوچا گل صاحبا د کامیابی مبارک